پنځه کلن محمد تیره شپه شپږ نیمې بجې د مرکز اسعد آباد دم کلي په سیمه کې د خپلې کورنۍ څخه لا درکه شوی و. کورنۍ وایي پولیسو ته د خبر کولو څو ساعته وروسته معلومه شوه چې ماشوم یې د نورګل ولسوالۍ په مربوطاتو کې د اختطاب کوونکي له منګولو ژغورل شوی. د امنیتي مسؤلینو په خبره د شریف الله په نوم کس چې غوښتل یې په پټه توګه دغه ماشوم اختطاب کړي د پولیسو پلټنو پر مهال ونیول شو چې دا مهال د پښتون او ګرویګونو لاندې دی. په ظرف د 15-20 دقو کې مونږ وشو کوله چې دا لکه ماشوم د اختطافچی د لاس نه مونږ وژغورلو او اوس تاسو ولیدل چې مونږ دا فامیل ته وسپارل به او هغه اختطافچی اوس به تاسو هم وګوري خپل هغه به هم اقرار وکړي او دا باید د دې په مورد خپل جزا ته به ورسیږي ان شاء الله رسیږي. هم د محمد کورنۍ وایي د سړي تښتونکي سره کومه بدي نه لري، حکومت باید یاد کس په سزا ورسوي. کورنۍ د پولیسو دغه ګام ستایي چې ماشوم یې روغ رمټ ور وسپاره. حکومت ته مې اطلاع وکړه، حکومت چې دی الله پاک دې ښه ساتي، الله دې ملک کامیاب لري، چټ پټ اقدام وکړو او ټلیفونونه یې وکړه، منعقه بندي وکړه. په نورګل کې زما دا نوسی نیولی د اختطاب په تور نیول شوی کس بیا وایي د محمد پر کورنۍ یې پیسې قرض وي او د خپل قرض په بدل کې غوښتل چې نوموړی اختطاب کړي. خپل روپیم په خیمانه کړم، ته په تنګ کړم، چې په تنګ کړم ما دې ته ویلې مېلې، زه ته پسې هره ورځ منډې نه شم والی مېلې، بیا دې نه زوی به زه منو مېلې، چې زوی مې نه بوته بیا به ته په خپله ما پسې راځې مېن، زه بیا تا پسې نه شم درتلی، نه مې ورسره د مرګ اراده وه، نه مې وله د والو وه، نه مې دغه وه، نه مې بل چېرته وړلې، دې تنګیله مې وړه، بېسودو تنګیله دلته دقې اوخې زهله چې زه د اوخې په نمبر مې ده ته زنګ وهم د ده د هغې نمبر جګوه. کونړ کې امنیتي مسؤلین وایي د انساني قاچاقو د مخنیوي تر څنګ یې د لرګیو، قیمتي ډبرو او نورو ناقانونه کړنو د عاملینو پر وړاندې مبارزه جدي کړې او په دې وروستیو کې توانېدلي چې د ګڼو چاودیدونکو توکو، قیمتي ډبرو او لرګیو قاچاقبران د قانون منګولو ته وسپاري. قذافي مل، انعکاس رادیو تلویزیون، کونړ.